Oye, Hugo, fallo tu vida, gore. O habrá patra, sirella. Nens, pak, bají, ve, pak, ir, chay, hem, ki, janada, hi. Ya, paka, khuta, ya. Da, karam, la, shwa. Shpak, bají, janada, da. Da, khusalur, bají, di. خبر سپلو گرام دے خبرو کسان تلی خبر کنی کار کی کئی تو جانا کر دے کیگی جے خبر بندو بس پکار دے سب خبر کی کار کے اس تلی دی گن راوڑی خو وے کم زے کدے خبر کنی تر بیل ڈیم کے بارے خبر کنی دب خو وے دا موسم خراب تے جنازہ جی 15 بجے کو خبر نہیں دا تواز کا تو لگو بگو اے مڑا تو رے مادا خبر اکبر سپین دادا کی را جنازہ پیزو بوجو تو نکو نا کنو تا موسم خراب دے جنریٹر لا پلا را دے او او خورم را روان دا شمسی شیشا اغم لا پلا را روان دے کنا غب یینی جرد کی خامخه تقا یوا خوری دن بس کس پی دادا بس او سالا دے مخراب پوا अरे कदा दादा मैं खराब हो गई दड़े बीमार थे मेरे कह रही ना شپک بجی ٹیم دے خبرن تیار دے آسمان چکے تو آسمان دا کلس سارا سپکی نو دیر پتیار کی بھی ہو دیر بھی اصلی بھی ہو
یو دوا بو کو روشا می سره نه بینیا یو دوا بو کو دوا بیا څنګه ملاوه دې ماره هم چاسه نه ویلی خبر اشپا اسمان چې ګړلې دو داګړ سره تلل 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 یمن مرو روړې دا غو کوي خیال دا یو خوریوا شمسی شیشا جو هغه چې تر عوام نه رسید او ایم نه لیدا یو یا کشه رور د جنریټر هغه خو جنازی تر رسیدل خو هغه غریب ځان له ګردو مریض دی چې وبه یې گزارای چې وبه نه جو بس بیا د غواز خلې نیولې لخت نشواله الله دې ټول له دې صبر ورکی او ابلا خلاړ نادا پرې مخ کور د ګمون کر رالا مرګ ته به وخت نږدې سم پړه قیدا ملمانو خو شي ختم شو خپلو کې ناسي لږ را چې ولېړو چې مېلمه به راغې دا بنو چې مازه ټیمبو ټیمبو شو دا بنو چې ډوډۍ ټیمبو شو دا بلاړ اړه یاره چې ولېړو خدای دې په دې ګور کې ولېړو نشتا بجلی نشتا د زړه کرا نشتا نشتا بجلی چنخکاری بجلی چرتوا بی پتر بینو نو کے ملا شو دا گرمائی نا بجلی نشتا پکور نو کے ملا شو دا گرمائی نا بجلی نشتا پکور نو کے آئے او نخکاری بجلی راتوا بی ارغمال کھڑے دا نخکاری بجلی راتوا بی ارغمال کھڑے دا مکتے بند کھڑے داش نہ استعمال کرے دا راگلا بجلی راگلا آواز دا اور خوب گنو کے مڑا شو دا گرمائی نہ بجلی نشتا پکورنو کے مڑا شو دا گرمائی نہ بجلی